ملي موزیم په افغانستان کې لومړنی موزیم دی. دا موزیم د غازی امان الله خان په وخت کې جوړ شوی دی. د ملي موزیم همدا ودانۍ هم د غازی امان الله خان په وخت کې جوړه شوې ده. دا ودانۍ چې په خپل منځي جګړو کې ورانه شوې، لا هم د هغه وخت یادګار ژوندی ساتلی دی. مهم ملي موزیم ته ملي موزیم کارکوونکو ته دا د موزیم ایجادول دی چې د امان الله خان په وخت کې جوړ شوی ده، او دا په دې معنا ده چې هغه وخت کې امیر امان الله خان دا مفکوره لرل چې یو متمدن، یو مستقل او یو باثباته ملک باید یو ملي موزیم ولري. په دې موزیم کې د غازی امان الله خان د وخت موټرې هم شته چې د هغه وخت د ترقۍ او پرمختګ نښانې راښیي. افغانستان ته په لومړي ځل موټر د د پلار امیر حبیب الله خان په وخت کې راغی، خو امان الله خان د هغه وخت د موټرو شرکت ته وده ورکړه او د موټرونو شمیر یې زیات کړ. غازی امان الله خان چې کله اروپا ته ولاړ، په انګلستان کې د رولز رایس په نوم کمپنۍ سره د 12 موټرونو د اخیستلو قرارداد وکړ او دغه موټر یې خپل هیواد افغانستان ته راوړل. اوس یوازې د امان الله خان او یو بل موټر پاتې دی چې په موزیم کې ساتل کیږي. له ډیرو نورو پرمختګونو څخه یو دا و چې افغانستان د ریل پټلۍ هم درلوده. دغه ریل ګاډی د غازی امان الله خان د دورې دی. په هغه وخت کې دغه ریل ګاډی له پل ارتل څخه دارلامان ته مسیر درلوده او هر ورځ به یې خلک لیږدول. اوس دغه ریل ګاډی یوه خالي اوسپنه ده. افغانستان 100 کاله مخکې د ریل پټلۍ درلودله، خو اوس یې نه لري. مورخین او پوهان وایي چې 100 کاله وړاندې د خپلواکۍ له بیرته اخیستو وروسته امان الله خان هڅه کوله په نړۍ کې چې د پرمختګ او ترقۍ څه پیدا کیدل هغه خپل هیواد افغانستان ته راوړي. کله چې ده په 1306 کال کې اروپا ته سفر وکړ، هلته یې ډېر قراردادونه وکړل. د الوتکو د اخیستلو قراردادونه یې وکړل، د الوتکو د ترمیم قراردادونه یې وکړل، د قند جوړولو فابریکه یې راوارده کړه. په هره برخه کې چې دی کوم هیواد ته ولاړ، د هغوی سره یې قراردادونه وکړل. پوهان وایي چې غازی امان الله خان ونه توانېده د انګریزانو له امله د خپل هیواد د پرمختګ او ترقۍ نیمګړی خوب سر ته ورسوي. لیمان یازی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.